رحمان رحیم نن به مونږه 31 نمبر ایم سی کیوز کوو په فرست ویډیو کې چې دی مونږه 30 ایم سی کیوز کړو ول نو 31 نمبر ایم سی کیوز دی چې دا اینټی کینسر ډرګ بیلونګینګ ټو دا انارګانیک میټل کمپلیکسز مونږ چې په سلایډ کې ویل چې انارګانیک میټلز کم کمپلیکسز چې ول پاغه کې کم کم ډرګز ول نو پاغه کې کې تاسو ته سیس پلاتین پکې وو نو په دې کې دا بی نمبر آپشن چې دا زم سره کریکټ دی مطلب په 31 کې بی نمبر سیس پلاتین ناجی په 32 نمبر ایم سی کیوز کې چې دی د ایسټروجن آر انډیکیټډ پار وټ دی وی چې مطلب ایسټروجن چې دی کله به مونږ تھراپی کول نو ایسټروجن به مونږ د سره پار ورکول نو کله چې زموږ سره په فیمیل کې به انډومیټریم کینسر کېدو نو دا ایسټروجن چې دا به مونږ د هغې ټریټمنټ لپاره ورکول نو په 32 کې سی نمبر 33 نمبر ایم سی کیو چې د ډرګ یوز پار د اکیوټ لیکیوما ټریټمنټ چې کله به زموږ سره اکیوټ لیکیمیا او شون داغه ټریټمنټ د پاره بمون کم ډرګز ورکو داغه د پاره زم سره اسپرجینیز یو ډرګ و چې د اسپرجینیز ډرګ بمون ورکو دا اکیوټ لیکیمیا د پاره صحیح ده نو بی نمبر آپشن چې دا غو پکی کریکټ ده 34 نمبر ایم سی کیو چې د فارماکو کاینټکس انکلودز دی وچ مطلب په فارماکو کاینټکس کې چې دی پاره کې بزم سره انکلودینګ د سو کمپلیکیشن د ډرګز تھراپی بکی دا کا انفلوئنسینګ اف د ډرګ ان میټابولیزم پروسس بکی دو کنفلوئنس اف د ډرګ ان جینز بکی دو ڈرگ بایو ٹرانسفارمیشن باقی نو بی نمبر آپشن چیز ازم سر کریکٹ ڈرگ بایو ٹرانسفارمیشن 35 نمبر ایم سی کیو سی دے پاگے کری چھ موسٹلی ڈرگ ابزارپشن دا جی آئی ٹریک دے وچ مطلب زیادہ تر چھ کم زمو سر با جی آئی ٹریک او گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریک پاگے کی چھ بزمو سر کلا ڈرگز ابزارپشن کی دو نو پا کم پروسس بانی بکی دو پا پیسیو بانی بکی دو کپا ڈیفیوژن بکی دو کپا ایکٹیو ٹرانسپورٹ کیریئر میڈیٹر بانی بکی نو پدی کی دم سر چھ کم دا اے نمبر آپشن دے ایکٹیو ٹرانسپورٹ کیریئر میڈیئٹرس کم ڈیفیوژن چې دا به زموږ سره پاغه باندې کېدو صحیح ده بی سی ڈی آپشن کې چې دی په ڈی کې لیکلې پیسیو ڈیفیوژن لیپڈ ڈیفیوژن دی انڈوسائٹاسس ایگزوسائٹاسس دی په بی کې فلٹریشن ایکویس ڈیفیوژن دی خو زموږ سره کریکٹ آپشن چې دی په 35 کې هغه زموږ سره دی اے نمبر آپشن ایکٹیو ٹرانسپورٹ کیریئر میڈیئٹڈ ڈیفیوژن چې دی پاغه بیس باندې کې 36 نمبر ایم سی کیو چې دی چې ہائیڈرو پیلک ایجنٹس ہیز دا فالوئنگ پراپرٹی وی کم ہائیڈرو پیلک ایجنٹس ول پاغه کی کم پراپرٹیز با اے بی سی ڈی دو آپشنز دی کنا نو پدې کې کم دا اے نمبر آپشن چې دی مونږ په سلایډ کې ویل چې ہائیڈرو پیلک کم ایجنٹس دی سه دا لو ایبیلیٹی دا او دی سکے ٹو پینیٹریٹ کی چرتا تھرو دا سیل میمبرین لیپڈ سی کم دا غی زم سر پاغه کی سکے پینیٹریشن کای نو زم سر سره سنچ مونږ لیپڈ بای لیئرز او خبره کړ چې سمره ډرګ لیپڈ بای لیئرز دی به مور پولر چې کل دی مور پولر اند به سکیږي دی به مور د دې هغه افیکیسي چې کوم د بایوابیلیټی چې کوم د یا کوم ټارګټ ټیشوز ته چې به د هغې خپل رسید هغه به سي سیوا به نو دا زموږ سره اے نمبر آپشن چې دی هغه کریکټ دی په 36 نمبر کې 37 نمبر ایم سی کیو چې دی وچ مطلب د ٹرم بایو اویلیبلٹی مین دی وچ مطلب بایو اویلیبلٹی څه ته وایي د بایو اویلیبلٹی مطلب سره نو په بایو اویلیبلٹی کې زموږ سره کم سی نمبر آپشن چې دی دا الریډی کې تاسو وګورئ په سلایډ کې دی ٹوٹلی چی دے آگا دا بایو اویلیبلٹی آگا ڈیفینیشن آگا شی فریکشن آف ان انچینج ڈرگز ریچنگ دا سسٹمک سرکولیشن نو دا زمو سره کریکٹ دے اس کا پرس کی دغزی کی بر پا بی آپشن کے لیے کلے چی دا ریٹ او بی پا سی کے لیے کلے چی دا فریکشن او بی لیکے چی بوت اے اینڈ بی نو دا بم ٹیکو زکہ چی بدی کی مونگا دا بایو اویلیبلٹی کی مونگا دا ریٹ خبر ہم کو سیدہ نو پدی کی ریٹ نہ دے لیکلے خو صرف زمو سره فریکشن دے نو سی نمبر آپشن چی دا زمو سره کریکٹ دے چی بایو اویلیبلٹی ستوی دا غی مطلب سره 38 نمبر ایم سی کیو چی دے زمون سره هغه چې ویچ اف د پالیوینګ وټامن ریسپانسیبل فار د نیوټریشن اف ار بی سی کل چې زمون سره د ار بی سی کم ریډ بلډ سیل شې دي دا غیر نیوټریشن چې دا بکیو دا غیر پاور ریسپانسیبل سو کول وټامن بی او کا وټامن بی 12 او کا بی 2 او کا بی 3 او نو پدې کې چې دې زمون سره په سلایډز کې تاسو راتلی شي چې وټامن بی 12 نو تاسو بس کوئی کریکٹ آپشن چھے وٹامن بی 12 تب نہ کوئی مطلب دا چھے ریسپانسیبل ہو کین کیس پرس کی وٹامن بی 12 نہ ہو وٹامن بی 2 ہو نو وٹامن بی 2 چھے غم ریسپانسیبل دے تم کریکٹ آپشن کولے چھے کین کیس پرس کی وٹامن بی 12 او بی 3 نہ او بی 3 ور کڑا ہو وٹامن بی 3 ور کڑا نو آغا ہم چھے سر ریسپانسیبل دے نو دا درے وان زکا کما لکھے چھے وٹامن بی 12 بی 2 او بی 3 کا پدے درے وان کے ہر یو راغے نو تاسو دا بیا نہ خدی تا کولے چھے مطلب دا زم سر ریسپانسیبل دے ار بی سی دا پار 39 نمبر ایم سی کیو چیرے پڑی کہ وچ روٹ آف دا ڈرگ ایڈمنسٹر از موسٹلی لائکلی ٹو لیڈس ٹو دا فسٹ پاسٹ افیکٹ چکم دینا غزم سر سوک دے انٹراوینس مونگ آلیڈی پس لائٹس کیو لیچ انٹراوینس لی مونگ کمیو ڈرگ ورکا ان داگے پاس پاس افیکٹ اپ لائب چیرے اب ازم سر سی آغا با سیوائی سی دا د دین علاوہ کمونگا او گورو دا سبلینگول روٹ چیرے دے ویچ مطلب 45 نمبر ایم سی کیوز کی سبلینگول روٹ چیکم دے تا دے ابزارشن پاسٹ کی گی کدا زم سر ڈرگ اسپوز ٹو گیسٹرک ایسڈ دے کدا زم سر ڈرگ چیرے مور پرومیننٹ ٹو دا لیور میٹابولیزم دے کدا ڈی نمبر چیرے ا ڈرگ کین بی ایڈمنسٹر ان ا ورائٹی اف دا ڈوز نو کلا چمونگا
سبلینګوال ډرګز ورکاو کوم چې مونږ کې پروتین خبره کوله کې پروتین چې کوم ټرایګلیسرایډز زموږ سرول هغه به مونږ سکول دا کې پروتین به مونږ ورکول د چا چې به های بی پی او بلډ پریشر به ډیر ځل سیوا شو د جبی لاندې ته مونږ کې پروتین ګولې چوګدو نو دا هغه ډرګ خبره کوي سیدو دا مونږ په سلایډ کې تر سره پاسټ ابزاربشن دی کوي سیدو ود ان سیکنډز کې تقریبا چې دې سکے سبلینګوال لاندې چې کوم دې د کار کوي نو پدې کې اے نمبر آپشن چې دې 45 کې کریکټ دی 41 نمبر ایم سی کیو چې دی پیرنٹل ایڈمنسٹریشن دی وچ مطلب دا پیرنٹل ایڈمنسٹریشن چې دا مونږ ولي کوي یا مونږ د سره پار کوي دی وچ اے نمبر آپشن چې دی کین ناٹ ٹو بی یوز ود ان کانشس پیشنٹ کم پیرنٹل ایڈمنسٹریشن چې مونږ کوو دا به مونږ نه ورکو چاته ان کانشس پیشنٹ والتا کا جنرل ریزلٹ ان د لیس ایکوریٹ ڈوزج دی اورل ایڈمنسٹریشن کا سی نمبر آپشن چې دی پروڈیوس ا مور ریپڈ ریسپونڈ دین دا اورل ایڈمنسٹریشن دی وچ کله مونږ پیرنٹل ایڈمنسٹریشن کوو دا مونږ لدی دا پار کوو چې دا مونږ څو کچھ دی مونږ ته پروڈیوس کی مطلب کم دی ریسپونس چې مونږ ل پکار دی ڈیزیز خلاف یا د یو ایکشن خلاف یو د ڈیزیز د ایکشن خلاف چې مونږ غاسه کو ریډیوس کو یا کم کو داغه د پار مونږ دا ورکو چې د سکارو کی چې د پروډوس کی مور ریپډ ریسپونس ان د اورل ایڈمنسٹریشن مطلب کا اورل مونږ یو ډرګ ورکو داغه ریسپانسیبিলিটি داغه چې کم دی ابا کمی ریسپونس او د پیرنٹل چې کم دی ای وی هغه بسې سیوا بای نو بری کې سی نمبر آپشن چې دی په 41 کې ټیک دی چې سی نمبر آپشن کې پروډوس ا مور ریپډ ری ابزاربشن ریسپونس دین د اورل ایڈمنسٹریشن 42 نمبر ایم سی کیو چې دی بایولوژیکل بیرل انکلود آل ایکسپٹ بایولوژیکل بیرل چې دی هغه انکلودز دی آل اف دی پالینګ ټول پکې نه کوئی انکلود یو پکې نشته نو ګوره بایولوژیکل بیرل چې ول اعظم سره په اصل میمبرین کې مول کې پلی ریزوال کې مول پلیسنٹا کې بم کېدل څنګه به مونږ وچی دی بلډ برین بیرل کاس کوي څنګه به مونږ دی پلیسنٹا چې دی هغه کراس کوي کنه نو اصل میمبرین کې پلی ریواز خو رینل ټیول چې کوم دی هغه پکې نشته نو اے نمبر آپشن چې دی په 42 کې کریکټ دی 43 نمبر ایم سی کیو چې دی واٹ از دی ریزن اف دی کمپلیکیشن پینیټریشن اف دی سم ډرګ تھرو دا بلڈ برین بیریئر کم تچ مونگ بی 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 وائی نو پتریالس کی چی دے ہائی لیپڈ سالوبیلیٹی آف دا ڈرگز اے نمبر آپشن چی کم دے رازم سا سوک دے ہائی لیپڈ سالوبیلیٹی آف دا ڈرگز سن چی مونگ پسلائٹ کی ویلی ویل چی کلے او ڈرگز مونگ سرا مور سالوبل و مور لیپڈ بائی لیئر زورا سرا سنگ چی مونگ خبر رکڑو چی سمرا ڈرگز ہم سر لیپڈ بائی لیئر زی او سمرا دے زم سرا مور پال رہے دمرا دیر زر بدے سکے اگا فورس چی کم دی پاگک بدے ورنہ نوزی زان با پینیٹریٹ کئی او دس اگا بسکے بلڈ برین بیریئر چی اگا با کراس کئی نو پدے وجبان اے نمبر آپشن چی دے اگا سرے زم سرا ہائی لیپڈ سالوبیلیٹی آف دا ڈرگز نو چی کم ڈرگز زم سرا داغ سالوبیلیٹی ہائی وا پا لیپڈ سکن دے بدے ورنہ سکے دے با بلڈ برین بیریئر چی اگا بدا کئی اے نمبر آپشن کریکٹ دے 44 ایم سی کیو چې دی 44 نمبر پدې کوئی چې واټ از کانجوګیشن یا کانجوګیشن از نو پدې کې اے نمبر آپشن چې دی پروسس اف دی ډرګ ریډکشن بای دی سپیشل انزایمز جیسا کہ ریڈکشن کرے کم دی سپیشل انزایم سپیشل انزایم زم سر سو کول پروٹین ول پکې زم سر ڈی این اے او آر این اے زو سره صحیح ده داغه نه علاوه زم سر چې دی نور پردر پدې کې بس کې پروسس بکې نو اے نمبر آپشن چې دی هغه کریکټ دی زم سر 45 نمبر ایم سی کیو چې دی کلیرنس سی ایل ایس چې ته مونږ وایو چې دی ریلیټډ دی چا سره نو کلیرنس سی ایل ایس چې کوم دی از ریلیټډ ټو سی نمبر آپشن چې کوم دی والیوم آف د ډسٹریبیوشن ہاف لائف اینڈ ایلیمینیشن ریٹ آف کانسٹنٹ نو پدې کې زموږ سره سی نمبر آپشن چې دی هغه کریکٹ دی 46 نمبر ایم سی کیو چې دی ار ریورسیبل انٹریکشن آف ان انٹاگونسٹ ود ا ریسیپٹر از ڈیو ٹو وچ دی وچ مطلب کہ ار ریورسیبل انٹریکشن زم سره د انٹاگونسٹ کیږي د ریسیپٹر اگر ڈیو ٹو د چا د وجنو نا غزم سره د کوولنٹ بان پوج باندې دی 45 کی سی نمبر آپشن کریکٹ دی 47 نمبر ایم سی کیو چې دی ٹالرنس ڈیولپ بیکاز اف دی وچ مطلب ٹالرنس چې کوم دی دا ڈیولپ کیږي بیکاز اف پس وج باندې نو په اے کې دی لګی چې ډیمنش د ابزاربشن کا ریپډ ایکسپریشن اف د ډرګز کا سی نمبر چې دی بوث اے اینڈ بی کا زم سره ډی چې کوم دی نان اف دی باو نو ڈی نمبر آپشن چې دی هغه زم سره کریکټ دی مطلب په 47 نمبر ایم سی کیوز کې چې دی ٹالرنس ډیولپ بیکاز اف نشته په کې هغه آپشن زم سره ڈی کوم دغه چې دی نان اف دی باو یعنی مطلب په دې کې یو هم نه دی 48 نمبر ایم سی کیو چې دی ټیریټوجینیک ایکشن دا مونږ الریډی په سلایډز کې ویل چې ټیریټوجینیک ایکشن هغه ته وایي چې دا سید دا کم بیبی چې پیدا کیږي کم دغه ډیولپمنٹ دغه کیږي په پیټس کې دن نه سید نو دا غیر لپاره دا غیر ڈیولپمنٹ چې دی هغه خرابولې شي یا دا غیر په ڈیولپمنٹ کې یا دا غیر په فوډ نیوټریشن کې سکی خلل پیدا کوي نو هغه تمون سو یو بی نمبر آپشن چې کوم دی ا نیگیټیو ایکشن ان د پیټس کازینګ د پیټ فاتل مال فارمیشنز نو بی نمبر آپشن چې دی هغه زم سر سره کریکټ دی په 48 نمبر ایم سی کیوز کې 49 نمبر ایم سی کیو چې دی ڈرگ ٹاکسیسٹی آپ آر آف دا پارٹیکولر کنسرن ود وچ پیشنٹ پاپولیشن دی وچ مطلب کمنگ گو دا ڈرگ ٹاکسیسٹی کمنگ گو پارٹیکولرلی کنسرن دی وچ مطلب آ کم پیشنٹ آف پاپولیشن دی چ پاگ کو زم سر دا ڈرگ ٹاکسیسٹی کم دا غ سی وای نو کو پدی آپشنز کی زم سر اولڈ ایج والا پیشنٹ لیکر ول نو تاس بیا سا کوئی اولڈ ایج پیشنٹ وال تبا کوئی یا اولڈ ایج پیشنٹ چ کم دی زم سر دا 40 نه اباو چ کم دی 40 ٹو 60 چ کم دی دا ہا ایج پور بتا سو بیا اگے تک آپشن کوئی او کین کیس دا پکینو
نو بیا نو پدی کی بیا زمو سر سره کم ڈی نمبر آپشن چې دی پیشنٹ ود د لیور اینڈ کڈنی ڈیمیج هغه پیشنٹ چې داغو لیور یا کڈنی ڈیمیج ول نو بیا به هغه پیشنٹ څه کو دا به مونږه نه دغه کو صحیح نو په 49 نمبر ایم سی کیوز کې چې د ډرګ ټاکسیسټی چې کم ده په دې خلکو کې به ډېر زیات سی وي کپرس کې راغلی او په کې 60-40% یا اولډر ایج پیشنٹ راغلی خو ټیک داغې ته به کوي کپرس کې هغه نه ول راغلی او دا آپشن پکې و پیشنٹ ود د لیور آر کڈنی ڈیمیج نو بیا به تاسو ډایرکټ دې تر کوي ځکه چې کله مونږ ډرګز ورکو نو آلریډي دیسه کېږي د ابزاربشن په لیور کې دغه کېږي میټابولیزم بیا راغې سر نور سی وي پی سایټوکروم 450 انزایم چې وته مونږ بیا به راتلل بیا به سره کډنی ته به هغه راتلل چې دا کډنی او لیور خراب نه دی بس کېږي آلریډي ٹاکسیسٹی به نور هم سیوا کېږي ځکه چې آ ډرګ به د ډېر ټایمه پورې سټے کوي او پرې 60-40 نمبر ایج پرې خلکو کې ځکه دی یا دی په اولډر ایج کې چې هلته هم زم سر سکیږي د باډي کم نارمل فنکشن چې دی هغه زم سره ریډیوس شي مطلب د لیور فنکشن شو یا د کډنی شو یا کم نور بایو کیمیکل ریئکشن چې دی هغه فنکشن زم سره کم شي نو په دې وجه باندې سکیږي بیا موږ ځکه وایو چې مطلب اولډر ایجز چې کم دی هغه نوډي نمبر آپشن پرې کې کریکټ دی 50 نمبر ایم سی کیو چې دی چې بائنڈنگ اف دا ڈرگ ٹو دا سیرم البومین یعنی مطلب ا پروٹین از لائکلی ٹو نو پدې کې کم کریکټ نمبر آپشن چې دی هغه زم سره ڈی دی چې انکریز دا انٹینسیفای اف اٹ اٹس افیکټ صحیح دی نو ڈی نمبر آپشن چې دی هغه کریکټ دی 51 نمبر ایم سی کیو چې دی نرس ایڈمنسٹر اف ا ڈرگ دیٹ از مینلی نان آئنائز ان دا ایسیڈک میڈیم اف دا سٹمک از ان ٹو دا اینٹی ایسڈ ایڈمنسٹر جسٹ مومنٹ لیٹر الکلائزنگ دا سٹمک اینڈ کنورٹنگ دا ڈرگ مالیکول ان ٹو ان آئنائز فارم وٹ happen to the drug absorption no barik bazam sar sa ki gb number option chide absorption from the stomach would be decreased kam chide absorption ki gizam sar the stomach bas ki da be decrease kai zam sar sahi da no b number option correct de 52 number mcq chide the drug that are converted into the body to the active form is called product kam go gur gur zam sar drug chi kam da zam sar pa inactive form ki da chi kam gur gur active form ta convert ki na tam go products wa a number option chide zam sar correct de 53 نمبر ایم سی کیو چھے ڈرگ دیٹ از ریپرزنٹیٹیو آف دا فارماکولوجیکل پروفائل فار دا ریسٹ آف دا کلاس آف دا ڈرگ از کالڈ نو غزم سر اے نمبر آپشن دے پروٹوٹائپ ڈرگز ورتہ منگوایو 54 نمبر ایم سی کیو چھے وچ ون آف دا فالوئنگ آر دا پیز ون میٹابولک ریشن نو کتا ستے دے وکاز بزم سر میٹابولک ون ریشن کی دو پاگ بزم سر سکے دل پا پیز ون کی ہائیڈرولائزیشن بزم سر کی دو ہائیڈرولیشن چھے وتہ منگوی اکسیڈیشن بزم سر کی دو اکسیڈیٹو ایڈیمینیشن یعنی مطلب ایلیمینیشن بزم سر کی دو نو پدی 54 نمبر کی آل اف دی باو چھے کم دے ڈی نمبر آپشن آغا زم سر کریکٹ دے 55 نمبر ایم سی کیو چھے ا ریئیکشن دیٹ از یوز ٹو سائنانومسلی ود دا میٹابولزم ود ناغزم سر کم اے نمبر آپشن چھے بایو ٹرانسفارمیشن چھے آغا پکی زم سر کریکٹ دے 56 نمبر ایم سی کیو چھے وچ ون آف دا فالوئنگ روٹ آف ایڈمنسٹریشن آف دا ڈرگ از موسٹلی ایکسیپٹیبل ناغزم سر وائی اورل لے کا پیرنٹرل لے کا ریکٹرل لے کا ٹاپیکل نو زیادہ تر کم گو ورم پسلائٹ کیول چھے پیرنٹرل روٹ چھے کم دے یا کتا ستراشی آئی وی نو دا زم سر سر دا زم سر موسٹ ایکسیپٹیبل لے صحیح دا زیادہ تر چھے دا کیگی 57 نمبر ایم سی کیو چیدے چی انٹیریو ہیپیٹک سرکولیشن آف دا ڈرگ ریپر ٹو یا چی تاس تمہنگ پس لائٹ سی ویلو چی انٹیریو ہیپیٹک سرکولیشن آف دا ڈرگ چیدے اگر ریپر ٹو دا سون آغا زم سر سٹور آف دا ڈرگ ان دا گال بلیڈرز چیدے دا با پائی کی سٹور شو بیاد آگے نباد بزم سر سمال انٹسٹین دت لو بیاد آگے نباد ری ابزارپشن زم سر اوشو دوبارہ بیا لیور تا داگا کی دو نو ڈی نمبر آپشن چی کم دے سٹور آف دا ڈرگ ان دا گال بلیڈر چیدے زم سر ٹھیک دے ادین علاوہ 58 نمبر ایم سی کیوز تمنگ گو نو 58 کی زم سے چ نیوٹروفک وٹامنز چکم دی نیوروٹروپک دیتا ہے مطلب زم سر چکم دا نیورونز کی دا غراشی پاگی کی چکم وٹامنز دی ویا کم کم دی نو گورا تاسو ته پی ایم سی کیوز کی راتلی چ وٹامن بی 1 وٹامن بی 6 وٹامن بی 3 شو صحیح دا ڈبل 6 راغلی وٹامن بی 6 بی 6 چ دا سی نمبر کی چ دی وٹامن بی 3 دے نو اے بی سی ڈی او دا پورا بی 12 چ کم دی دا ټول زم سر سری دا زم سرا نیوروٹروپک وٹامن دی صحیح چ دا زم سر کای نیورون چ کم امپلس جوړیا دا نیورون چ کم نارمل میسجز کی گی فنکشن دی اغه دے سکے مینټین سات لیا دا اغه پدا کی ہیلپ ور کای نو پدی کی ای نمبر اپشن چ دی آل اف دی باو زم سر کریکٹ دی خو ان کیس په بازم کنڈیشن کی زم سر راځي چ وٹامن ڈی او ای دا هم ریسپانسیبل نو او دا هم زکما پدی بی نمبر اپشن کی بی 6 تلیکله چ وٹامن ڈی او ای نو کپرس کی دارا غنو بیا دا وٹامن ڈی او ای چ دی دا هم ریسپانسیبل لے سکے دی دا نیورون چ کم دے دا غی نیوروٹوپک کم ٹام چ دی دا غی دا وٹامنز دی او دا غی پتہ کی سکے فنکشن کی ہیلپ ور کی نو سی نمبر سری آل اپ دے اباو 59 کم گو رو بایو اویلیبلٹی نو گورا ما الریڈی تاسو په پریویس دی او ایم سی کیوز کی مونږ وی چې بایو اویلیبلٹی ستوي نو پدې کې زم سره د ریټ خبره به مونږ کو نو پدې کې اے نمبر اپشن هم ټیک دی زم سره بی نمبر چې کم دی د ایکسټینډ اف د ډرګ دیٹ ریچ اف د بلډ نو دامزم سره ټیک دی نو پدې کې زموږ سره چې کم دی
59 نمبر ایم سی کیوز کې چې بایوریبیلیټی کې اے بی آپشن زموږ سره دوه نه ټیکټه نو په دې کې به مونږ ولیکو چې اے اینڈ بی بوت سری زموږ سره تاسو سره کریکټ آپشن دی 60 نمبر ایم سی کیو چې دی ویچ اف د پالوینګ هیز د کانسټیپیټینګ افیکټس کوم ګور مونږ الریډی په سلایډ کې ویل چې کانسټیپیټینګ افیکټ چې کوم دی زموږ سره یو سوډیم بای کاربونیټ یو زموږ سره سو کیلشیم میګنیشیم د کیلشیم او میګنیشیم ور سره نو دا سوډیم بای کاربونیټ چې کوم تور کو نه سې کانسټیپیشن زموږ سره کاس کینو سی نمبر آپشن چې دی زموږ سره کریکټ دی اکاسٹ چیز پیپٹیکل سر کین بیکاس بائی پیپٹیکل سر چی کم دے منگا پسلائٹ کیو چکر زمو سر ایچ پائلوری انفیکشن ہو چی یا یو پیشنٹ دے چاگا انسیڈز نان سٹیرائیڈ اینٹی انفلامیٹری ڈرگز خوری یا و تا سٹریش یون داگے دلا سر تا پیپٹیکل سر کی یون دا زمو سر ڈی نمبر آپشن آل اب دی باو چی دا پا کی کریکٹ دے پس ساٹ اکاسٹ نمبر کی 62 کوم گورو هو ڈبلیو ایچ او ڈرگ ڈیفینیشن کور دیوچ مطلب ڈبلیو ایچ او چ کوم ورلڈ ہیلتھ ارگنائزیشن خبره کی چاغه د ڈرگ ڈیفینیشن کور سنگ ور کړی دا زم سر وانټڈ ایکشن اف د ڈرگ دی کدا ان وانټڈ ایکشن اف د ڈرگ دی کدا بوث ا اینڈ بی دی کدا نن اف دی باو دا زم سر سره دا نن اف دی باو دی 63 نمبر ایم سی کیو چې دی کیسٹر آئل چې کوم دی دا زم سر سره دی کیسٹر آئل کتا ستری دا به مونږ ور کول کم چې پریگننٹ وومن ول دا غي دا بیبی چې کوم دی دا غي ٹائمنگ چې دی هغه بکلا پوره شو بیبی ونه دا غي دو نو بیا به دا غي دا پاره مونږ سر کیسٹر آئل به ته مونږ ور کول دا زم سر یو دا غي دی منتب په خانه یو طریقه کار دی نو دا کیسٹر آئل چې کوم دی دا زم سر سره دا زم سر ا نمبر اپشن دا زم سر کیتارټیک دی صحیح دا یو پلانټ سارس دی دا غي نه هغه ست دی صحیح دا دا غي کم سیډز دی او دین کومګه وګورنو دا زم سره یوټروټیک یو دا چې کم دی زم سره یوټیرو ټونیک افیکټ چې دا هم شو کوي سیدا خدا زم سره کیسټر آئل چې دی زم سره سره کیتارټیک دی او کفرز کی یوټیرو ټونیک یینو هم د زکه دا یوټیرس چې کم دی زم سره دا کوي خو زم سره پدیز کی 63 چې دا کیتارټیک دی سیدا 64 نمبر اینٹی ایسڈ ریفر ٹو دا وچ اینٹی ایسڈ سیدا زم سر سے اینٹی ایسڈ دی وچ مطلب اے نمبر اپشن لوکل ایکٹنگ ڈرگ دی ڈیکریز دی ایچ ایل ایسڈ سیکریشن نو حقیقت صحیح خبر دا چ اینٹی ایسڈز مون ور کو دے سکے دا زم سر ڈیکریز کئی کم دا ایچ ایل چ کم دے ہائیڈروکلورک ایسڈ چ بکم سیکریشن کی دو اغه زم سر سکے ڈیکریز کئی او دین ہیلپ ور کئی پہ ہارٹ بن وغیرہ کی سٹمک چ کم اپسیٹ کی گئے او دیم کم اپشن چ نو ڈرگ دی ڈیکریز دی ایچ ایل ایسڈ سیکریشن نو دا دوان پ کسری زم سر دا کریکٹ دی نو 65 نمبر کی بوتھ اے اینڈ بی چ دی دا بابا کی مون کریکٹ دا کو 65 نمبر ایم سی کیو چ دی ابزارپشن اف دا ڈرگ کین بی افیکٹڈ بائی دا فالوئنگ دی وچ مطلب ابزارپشن اف دا ڈرگ چ دی اگر افیکٹڈ دے پ کم باندې دا لاندې نش کم پ ڈوزج فارم باندې کا نیچر اف دا سالٹس دے کا پریزنس اف دا اینٹائسٹس دے نو بری کی بوتھ اے اینڈ بی زم سر دے صحیح دا ڈوزج فارم چ دی اگم زم سر پ ابزارپشن باندې دا کئی تو دین علاوہ کم نیچر اف سالٹس چ کم دی ناغم دا گئی زکہ چ نیچر اف سالٹس چ سالٹس زم سر وی اندے بس کار کرے بل ڈرگ دا کم ابزارپشن چ کی دی لبس کئی ہیلپ ور گئی اب مور پورٹنٹ کئی مطلب دی اگے پی کے سی بس یو کئی نو اے اینڈ بی بوتھ اینڈ بی زم سر ڈی نمبر اپشن کریکٹ دے 66 نمبر ایم سی کیو چې د کلیریترومایسین چې موږ ویل دا زمو سره کم ونه موږ په فارموله کې خبره کړو چې کلیریترومایسین دا زمو سره پروټان سنتیس انهیبیټرز دی او په پروټان سنتیس انهیبیټرز کې تاسو ته 50 ایس سی کم رایبوسومز وزم سره دی بس کو دی باغې انهیبیشن به کنه په 66 نمبر کې زمو سره چې دی اے نمبر اپشن چې دا زمو سره کریکټ دی 67 نمبر ایم سی کیو چې دی د فریکوئنت ایڈورس افیکټ اف د کلورو پینیکولز از ار دی وچ مطلب دا ایڈورس افیکټ کوم غو د کلورو پینیکولز هغه سوال نو کتاس ته دی موږ ویل چې ګری بیبی سنډروم شو یا بون میرو ډیپریشن شو دا دی فریکوئنت ایڈورس افیکټ نو 67 نمبر ایم سی کیوز کې زمو سره سره ګری بیبی سنډروم هم ټیک راځي او بون میرو ډیپریشن چې دا غم زم سره ټیک راځي نو په دې کې ډی نمبر اپشن کریکټ دی بوث اے اینڈ بی ان مطلب دا کلورو پینیکول چې کوم دی دا ګری بیبی سنډروم هم کاس کوي او بون میرو ډیپریشن چې دا غم کاس کوي په بون میرو ډیپریشن کې بیا زم سره ٹو ٹائپ اف بون میرو ڈپریشن چې دا کاس کوي خو په دې کې زم سره ڈی اپشن چې دی بوث اے اینڈ بی کریکٹ دی 68 نمبر چې کوم دی ایموکسیلین دی چې ایموکسیلین چې لازم سره براډ سپیکٹرم دی لازم سره نیرو سپیکٹرم دی نو په سلایډ کې ویل ول چې براډ سپیکٹرم په انټی بایوټیکس کم دی نیرو سپیکٹرم انټی بایوټیکس کم دی نو لازم سره دا لازم سره ایموکسیلین چې کوم دی لازم سره په براډ سپیکٹرم انټی بایوټیکس کې راځي 69 نمبر ایم سی کیو چې دا سائیڈ افیکٹ کین بی ڈیفرنشیئیټډ فرام دا ایڈورس افیکٹ اف ا ڈرگ دی تمون پریڈکٹیبিলিটি وایو کنه نان پریڈکٹیبিলিটি دی تمون بوث اے اینڈ بی وایو سیدا دا ان ډیزایربل افیکٹ دی ایڈورس افیکٹ دا لازم سره دا ان ډیزایربل دی دا مون غنه واړو دا کی ګندې وچ مطلب دا پریڈکشن والا دی کدا نان پریڈکشن والا دی دا زم سر دوان دی مطلب دا دغه پته نه لګی سیدا ته پریڈکشن هم نشي کولی او نان پریڈکٹیبل هم نه سیدا نو بوث اے اینڈ بی چې کوم دی زم سره په 69 کی کریکټ اپشن دی 70 نمبر ایم سی کیو چیز دا سائیڈ افیکٹ اف ا ڈرگ آر ٹو زمو سر وای سائیڈ افیکٹ چی کم دی زم سر سائیڈ وانٹڈ افیکٹ دے کدا ان وانٹڈ افیکٹ دے کدا فارماکولوجیکل دے کدا ایڈورس افیکٹ دے نو کم گو ور سائیڈ افیکٹ مون الی ڈسکس کرو چی دا سائیڈ افیکٹ چی کم دے مون یو ڈرگ خرو دا غے دا سائیڈ افیکٹس مون تا پتہ ای مطلب دا وانٹڈ افیکٹ دے او ان ڈیزائربل افیکٹ دا زم سر ان وانٹڈ افیکٹ دے چا مون گ نہ واڑو دا غے مون تا پتہ نہیں یا دا مون نہ واڑو بیا ہم سے کی
په دې 70 نمبر ایم سی کیوز کې چې زموږ سره وانټډ افیکټ دا زموږ سره ایم سی کیوز ول چې موږ سلایډز نه راغستول دا ټولو ګورې دا موست امپورټنت دی د ایگزام لپاره د دې نه علاوه چې کوم دې زموږ سره ډرګ افیکیسي شو ټالرنس شو د نه لا بای اویلیبل شو بای اکویلنسي شو افیکیسي شو پوتنسي شو دا ټول پروپایلکس شو پروپلیټ دغه شو اپیگزاست شو دا ټول چې کوم دې دا یاد ساتي دا امپورټنت دغه دی او دا پکې 17 ایم سی کیوز ول چې دا د ایگزام په حواله سره ډېر زیات امپورټنت دی نو دا ګورې. Thank you.